علیکم زما سټوډنټانو څنګه یې امید لرم چې ښه به وئ نن زمونږ لیکچر ډېر اهم دی او په دې تاسو ته زه یو بیسک د ویب سایټ لیاوټ ښایم چې هغې کې دا بالکل بیسک دی ډېر زیات بیسک دی ډېر اسان دی او هغې کې چې دی څه دي پکې هغې کې هیډرز دي نیویګیشن بار دي پکې اسایډ دی سیکشنز دي پکې مختلف سیکشنز دي پکې موږ جوړو او بیا پکې فوټر دی نو دا تاسو ته ښکاري دا تاسو په وړاندې کې یو ویب سایټ لیاوټ دی ډېر بیسک دی په ټاپ باندې وګورئ دا دلته کې لوګو راځي دا یو ډېر مختلف هزارو لاکو قسم لیاوټس دي ډېر زیات دي ټمپلیټس پکې بیا کې جوړېږي تیار پکې ملاویږي چې کله تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ نو بیا تاسو نیټ نه چې دی مختلف ټمپلیټس ډاونلوډ کولی شئ او هغې کې تاسو خپل پریکټس کولی شئ خو دا تاسو صرف بیسک ښایم چې بالکل تاسو په تاسو اسانه پوه شئ په دې باندې نو دا لومبی هیډر کې وګورئ هیډر کې موږ ډیفاین کړي دی دا یو لوګو دی پکې او دا پکې نیویګیشن بار دی بیا یو سیکشن دی دلته کې دې ته موږ بینر هم ویلی شو مین کنټینټ هم ویلی شو کیروزر هم ورته ویلی شو چې دې کې تصویرونه پکې ځای راځي خو موږ مخکې بیا ریسپانسیو CSS کې وایو دا شان مختلف دا یو اباوټ سیکشن پکې موږ ورکړی دی نون سیکشن پکې ورکولی شو او په اینډ کې سو دا فوټر شو نو تاسو داسې ښایم دا دلته کې ما یو سمپل لیاوټ جوړ کړی دی چې هغې کې دلته کې دا لوګو دی او دې ځای کې تاسو دا نیویګیشن بار دی پکې ټیک شو دا وایي چې په دې باندې ورکوئ نو دا کلر چینج کېږي دا شان دا پکې یو موږ بینر جوړ کړی دی دا لکه ډیټا ده پکې دا یو امیج پکې دی او دا یو اباوټ سیکشن دی او دا پکې فوټر دی نو راځئ چې دا تاسو زه وښایم چې دا جوړېږي څنګه ها دا وګورئ موږ سره یو فایل دی موږ یو فایل جوړ کړو چې هغې کې موږ یو لینک ورکړو دا تاسو ته پته چې دا موږ CSS فایل څنګه دې سره ټچ کوو نو دا یو سټایل ډاټ CSS فایل دی دا په سیم لوکیشن باندې پروت دی دا وګورئ دلته کې CSS سټایل او دا 25 نمبر فایل دا چې کوم HTML فایل دی دا دواړه په یو لوکیشن باندې دي نو دې ځای کې موږ سره دا د دې ځای کې ډایرکټ موږ سټایل ډاټ CSS وکړی نو دا دې سره لینک شو ټیک شوه نو اوس په بدله کې موږ په باډي کې HTML لیکو او بیا به په دې باندې موږ سټایل اپلای کوو نو راځئ چې شروع شو نو بیا به موږ والو هیډر ټیک شوه ها هیډر کې وګورئ ما یو ډیو وایستو هغې کې ما ولیکل آصف کوټ سکول او هغې ته ما یو کلاس ورکړو لوګو دغه شان ما یو نیو بار وایستو نیو او هغې کې موږ UL ډیفاین کو ټیک شوه چې هغې کې موږ LI ډیفاین کړي LI کې موږ سره هوم اباوټ کنټیکټ سروسز او سکلز ټیک شوه دغه شان په دې سره تاسو بل غواړئ دلته کې یو کاپي کړئ او دې کې ولیکئ چې تاسو چې څه غواړئ په دې کې تاسو ورکولی شئ ټیک شوه دې ځای کې بس دا کافي دي نو دا موږ دا کړو دلته کې بس دا راشو دې ځای کې ته دا موږ ریفریش کړو نو دا موږ سره داسې راغلو صحیح ده بیا پکې ما دلته کې واست یو ډیو کلاس هغې ته موږ بینر ورکړو نوم دا کلاس نوم شو بینر او دې کې دننه موږ یو بل دوه ډیو واخیستي یو ډیو کې چې دی هغې کې موږ هغې ته نوم ورکړو کلاس مین او هغې کې موږ ډیفاین کو H2 ټیک شوه او دلته کې ما ډیزاین اینډ او دې ځای کې ما یو سپیم په دې کې ډیفاین کو او هغې کې ما دا ټکي ولیکلو ډیولپمنټ ټیک شوه او ما پکې یو بل ورکړو یو پی ټیګ مې پکې وایستو صحیح ده پی ټیګ په دلته کې دا دغه شو دا پی ټیګ شو هماغه یو په دې دغه ډیف کې چې دی ما یو بټن هم ورکړه ټیک شوه هغې ته جسټ اکال اوی پکې ما ولیکلو دویم ډیف کې چې دی نو ما یو کلاس وایستو پکچر په نوم باندې هغې کې ما ایمیج ورکړه images folder دې په دې ځای کې ټیک دې ځای کې تاسو ته وښیم دا images folder دی دغه ځای کې images زه ښایي دلته کې بجلي مې ځای راځي خو څه خبره نه ده کار به خپل جاري ساتو نو دا دلته کې ایمیج شو ایمیج کې موږ دا مختلف images ورکړي دي ایمیج دا کې فولډر کې دلته کې لیپټاپ دغه دی نو دا به اوس موږ دلته کې راشو ریفریش وکړو نو دا به موږ سره دا ډیټا راغله ټیک شوه بیا پکې دلته کې ما یو اباوټ کلاس وایستو دلته کې ډیو کلاس او هغې کې موږ یو ډیو کلاس میسج ورکړو هغې کې مو اباوټ ولیکلو ډیو کې او بل یو موږ پی ټیګ وایستو هغې کې مو څه ډیټا ورکړه دا به لکه کم وکړو کافي زیاته ده او دې ته راشي ریفریش کړي دا به دې ځای کې موږ دا اباوټ او دا راغلو صحیح ده او اخیری کې بدل لګي ما یو فوټر وایسټ وای کې ما څه ډیټا ولیکله
نو دې ته راشو ریفریش کو دا موږ دې کې دا تاسو ته ښکاري اوس دا خو موږ سو دا ټول HTML شو اوس په دې باندې موږ CSS اپلای کوو 1 by 1 سټپ وایز موږ اپلای کوو تاسو به زه خیم چې دا څنګه په دې باندې 1 by 1 اپلای کیږي نو دلته کې براشو او سټایل ته براشو او دلته کې موږ لومبه والو سټیرک مو ایستل دغه سټیرک کې موږ دلته کې دا تاسو پته یونیورسل اپریټر دی د دې کار چې په دې کې دنه چې څومره موږ پراپرټیز لیکو نه هغه په د براوزر باندې په باډي کې چې سی آی باندې اپلای کیږي نو دلته کې موږ مارجن 0 ورکو چې څومره مارجن شي او 0 شي دا شان پیډینګ 0 شو او دا بوکس سایزینګ چې کوم بوکس بارډر بوکس دی هغه هم دې مطابق شي لیست سټایل بم نن شي او ټیکسټ ډیکوریشن لیست سټایل هغه چې کوم په دې کې بولټ سي او په ختم شي او چې په دې کې کوم دغه راځي لاین انډرلاین یې د ټیکسټ ډیکوریشن نن شو نو دې ستاسو براشو دې ستاسو ګوري تاسو ښه دا ریفریش شو نو دا ګوري دې کې ټول مارجن پیډینګ هم ختم شو دې کې هغه بولټس هم ختم شوی او دلته کې چې کوم دې لاندې انډرلاین هغه ختم شو ٹھیک شو دا شو اوس موږ راځو په دې هیډر باندې په کار شروع وکړو دې کې تراشي دې کې تراشي دا ور دلته کې هیډر دی نو موږ به دا اوس دلته کې دا هیډر ډیفاین کوو نو هیډر د پاره موږ دا هیډر ولیکلو دې کې موږ دې ته ویټ ورکو دې ته چې کوم دې ویټ ته 100% کو هایټ موږ دې ته 55 پکسل ورکو بیک گراوند کلر موږ دا لایټ بلو ورکو او لاین هایټ دې ته موږ ورکو 55 څومره موږ سره هایټ دغه لاین هایټ نه مطابق چې دې کنده پدې کې ډیټا ایڈجسټ او پیډینګ چې دې موږ ټاپ او باټم 0 ورکو او لیفت رائټ د پاره موږ پیډینګ ورکو 100 نو تاسو دلته کې راشي دا ریفریش کړئ نو دا وګورئ دلته کې دې طرف ته 100 پکسل او دې طرف ته 100 پکسل شو دا کلر شو دا ویت دې پورا 100 شو او دا لاین هایټ دې 55 او دې ځکه موږ لاین هایټ هم دې 55 ورکو دا په دې سنټر کې راغله اوس پر راشو موږ په دې لوګو باندې دا هیډر خوش اوس دا پس د موږ سره لوګو نو موږ په دې لوګو باندې وکړ کوو دې ته بس سټایلینګ ورکو او دا په کلاس موږ ایکسس کوو هیډر کی لوګو کلاس ٹھیک شو نو دا راشي دا وګورئ موږ هیډر شو او دې کې ډاټ لوګو کلاس شو اې کې موږ فلوټ لیفت ورکو چې دا لیفت طرف ته شي او فونټ سایز 30 موږ 30 پکسل ورکو فونټ ویټ موږ بولډ ورکو او کلر موږ دې ته ورکو اورنج اوس دلته کې راشي ریفریش کړئ نو دا وګورئ نو دا موږ سره شو کار دې ته کلر موږ داګو او دې ته آصف کوډ سکول شو ٹھیک شو دا زموږ شو لوګو اوس موږ راځو په نیویګیشن بار باندې وکړ کوو دا نیکسٹ موږ سره شو دا نیو بار په دې باندې موږ سټایلینګ اپلای کوو دې چې دا وګورئ هیډر کې نیو دې دلته کې ښایي تاسو هیډر کې نیو موږ ایکسس کوو دا نیو ٹھیک شو نو دې ځکه تر راځي هیډر کې نیو چې موږ ایکسس کو نو دا موږ لګي دا ورکو فلوټ رائټ نو دا به رائټ طرف ته موو شي دلته کې راشي دا شو ریفریش دا وګورئ دا چې کوم زموږ نیویګیشن دی نو دا رائټ طرف ته موو شو ها دې ځکه ګورئ موږ هیډر کې نیو چې دی نیو کې موږ سره دی یو ال کې موږ سره دی الایز نو الایز د پاسه موږ ډسپلی ان بلاک الیمنٹ څنګه اپلای کیږي الریډي په دې باندې زما یو کلاس دی لیکچر دی تاسو کتلی شي تاسو به ډیر اسانه شي نو دا چې موږ په دې باندې ان بلاک اپلای کو نو دا موږ ریفریش کو دا وره په دې یو لاین کې ټول دا رااله دي ته وي ان بلاک اوس دې کې موږ کلر په دې پاسه او دې پاسه موږ سپیس راولو دلته کې براشو دې چې موږ په ال آی کې چې کوم انکر ټیګ دی دا تاسو ښکاري دلته کې دا انکر ټیګ دی په دې باندې موږ دا اپلای کوو نو دې چې راشي دا وګورئ لکه موږ پیډینګ ټاپ او باټم 0 کو او لیفت رائټ ته موږ پیډینګ ورکو 20 پکسل فونټ سایز ورته لګ 20 پکسل کو موږ او ډسپلی موږ کو دا بلاک ٹھیک شو دا ودل کې راشي دا وګورئ دا موږ سره پدې دا کې شو صحیح ده دلته کې ورته موږ لګ دا سپیس بڑاو کو دا موږ 23 کو ریفریش کو دا و دې کې سپیس لګ جوړ شو زیات اوس موږ غواړو چې په دې انکر ټیګ باندې چې دې باندې موږ کله ماوس ورکو نو هغه کلر چینج کی نو دا کو دې چې موږ بیک گراوند کلر اکوا ورکو او کلر چې دې موږ ورکو وایټ نو دلته کې موږ راشو ریفریش وکړو نو دا خیال مده په دې کې موږ راځو نو دا وګورئ
बैकग्राउंड कलर चेंज की गया और कलर चेंज को होवर बांधी नो दाता सो खै दाता सो पौलांदी की दा हेडर तैयार शो और उस पर राजुमंगा नेक्स्ट दामुंगा बैनर चकम सेक्शन दे पदी बाने वो कार शो को दे वाला सेक्शन बंदा पूरा शो उस पर राजुमंगा बैनर वाला सेक्शन था दायो सेक्शन दे अवल बुंगा बैनर एक्सेस कुल दा की राबु शो बैनर था दाबुल को बैनर डॉट पर राजी और तो मुंगा विथ डिफाइन को 100% फेसबुक को टिक्सवा खादीजे के दा 100% सो और दीजे की उस चिदे बैनर की मुसरा मेन क्लास कमी हो दे दा जमुगा मेन क्लास ते टिक्सवा मेन क्लास की मुंगा बसको मेन क्लास की मुंगा विथ वर्क को 50% और फ्लैट मुंगा फ्लोट लेफ्ट को और पेडिंग टॉप बॉटम ना 50 पिक्सल शो और लेफ्ट राइट ना 100 पिक्सल शो दाशो मेन देख द्वा दगदे डिव दी यो पकी मेन दे बल पकी पिक्चर दे मुंगा मेन तब 50% वर्गू और पिक्चर तब मुंगा 50% वर्गू दिस चला सो रिफ्रेश कुनु दावोरा दिस ना प्रॉपर्ली दीज के एडजस्ट उस पर राशु मुंगा दाता दोबारा हाँ उस बदल लगे मुंगा दा डिज़ाइन पदे बाने कार को पदे H2 बाने पैराग्राफ बाने और बटन बाने नो दे पारा बदल लगे राशु दा बदल लगे बैनर के मेन के दंडा मुंगा H2 दा H2 दे टिक्सवा नई की दल लगे वो रहा फोन साइज 30 पिक्सल मुंगा और कलर मुंगा तो ऑरेंज को और पर H2 की दन्ना स्पेन चकम दे नहीं तो कलर वर्क को ब्लू दागशानी पी टेक दे पारा मेन के चक पी टेक दे नो आई बानी मुंगा अप्लाई को मेन मार्जिन टॉप 20 और टेक्स्ट अलाइन जस्टिफाई और मार्जिन बॉटम मुंगा 20 पिक्सल को दिल लगे मुंगा राशु दाबु को रिफ्रेश न दाबो दादा से शो सही शो उस पर राशु मुंगा पर बटन बाने पकार को हाँ बटन के ऊपर मेन के कम बटन दाए तो मुंगा पेडिंग वर्क को 10 पिक्सल टॉप बॉटम ना और लेफ्ट राइट 20 पिक्सल शो बैकग्राउंड कलर ऑरेंज शो कलर वाइट शो बॉर्डर चिकमी आए तो मुंगा नन वर्क को और दाशाने बॉर्डर रेडियस वर्त मुंगा 10 पिक्सल वर्क को और फोन में नो बोल्ड नो दा मुंगा रिफ्रेश को नो दा तासो बटन उस चिदी बन मुंगा दल के राजू और वर्क को नो दे पारा चिदे दे अखपल कलर चेंज किए दे पारा मुंगा दल के राशु हाँ दल लगी बटन और होवर के बैकग्राउंड कलर मुंगा ट्रांसपेरेंट वर्क कलर बबाई की नहीं बॉर्डर मुंगा वर्क को 1 पिक्स और सॉलिड ऑरेंज कलर मुंगा ऑरेंज वर्क को और कर्सर चिदे पॉइंटर दे नो दल तक राशि दार की रिफ्रेश दाउद रे राशि दागो रे ख्याल दे दा शो जमुंगा दा लेफ्ट साइड दा पूरा शो उस राइट साइड दे पार लगे इमेज काफी घटते दा मुंगा और कोठे कुलो होंदे खदीजे के दागो रे मुंगा लगे चिकन बेंगा की पिक्चर दे तुमगा वेट वर्क को 50% फ्लोट राइट तरफ ता शो मार्जिन टॉप 20 पिक्सल मुंगा वर्क को और पदी पिक्चर के चिकम इमेज दे तो मुंगा वेट वर्क को 200 और मार्जिन लेफ्ट मुंगा वर्क को 150 पिक्सल न दाद लगी रिफ्रेश की राशि वो दा न प्रॉपर्ली दा जमुंगा यो बैनर तैयार शो यो कोले गुने सादा गुने कार छवे दे ये तासो खपल रंगुलम कोले छरस कोले शई वला कदा तास तखतारी नोस पर आजुंगा नेक्स्ट अबाउट अस पेज था ठीक छो अबाउट लगे जो कम डेव वर्क ले तब क्लास मुंगा अबाउट वर्क ले दिस तब राशु द अबाउट डॉट अबाउट दिस के मुंगा विथ वर्क को 100% हाइट मुंगा वर्क को 245 पिक्सल सही दा दी सेक्शन था बैकग्राउंड कलर मुंगा दा आरजीबी के वर्क को और क्लियर मुंगा बहुत तरफ ना सोच दा क्लियर शी दा लगे राशि दा रिफ्रेश की निजाव मुंगा दा कलर दा शो उस मुंगा पदी अबाउट माने और पदी पी टैग माने स्टाइलिंग अप्लाई को दिल लगे बराशो हाजी दिल के दाव रे मुंगा द अबाउट की मैसेज दे मैसेज के सर्विसेज दे एक बिया मैसेज दे दाव दीजी तम राउ दा शो अबाउट की मैसेज टिकवा द अबाउट और पदी मैसेज के दामुंगा अबाउट वस्ते पदी बानी मुंगा अप्लाई को दिल के बराशो दिल के मुंगा वर्क कलर ऑरेंज पेडिंग 20 और टेक्स्ट अलाइन दामुंगा सेंटर को फॉन्ट साइज मुंगा 40 को और फॉन्ट वेट मुंगा बोल्ड को दाशाने पी टेक की मुंगा दा मुंगा 100% वेट वर्क और टेक्स्ट लाइन मुंगा जस्टिफाई को ठीक छवा और पेडिंग मुंगा लेफ्ट राइट टॉप बॉटम ना 0 को लेफ्ट राइट में मुंगा 100 को तो लगे ब्रश दा बुको रिफ्रेश मदा को दीजिए के पदी बंदा अप्लाई शो और दा अप्लाई शो उस नेक्स्ट मुंग से फुटर बा संगे अप्लाई को दिल लगे ब्रश और दीजिए के तास कई दा फुटर दे तो दीजिए के मुंगा फुटर डिफाइन को
شو فوټر ها تیزی کو بدل لګي فوټر چې ما ډیفاین کو ویټ موږ 100% ورکو هایټ 50% 50 پکسل شو لاین هایټ موږ 50 پکسل شو بیک گراوند کلر وایټ شو او کلر بیک گراوند کلر موږ سره شو بلیک او کلر موږ سره وایټ شو او ټیکس الاین سنټر شو نو اس بدل لګي راشو دا ریفریش دا موږ سره شو نو دا زموږ تاسو په وړاندې دی ورکوټ یو بیسیک لیاوټ دی او بجلی نه وزا ما دا کول ضروری وي نو امید لرم چې په دې باندې تاسو رسېدلی وي بیا هم څه مسلې او تاسو مختلف لیاوټس جوړ کړئ یا ماته ایمیجز راوستوي او کوډینګ کې څه مسله وي ویلې شي ماته او په دې کې مختلف سیکشن تاسو درې څلور نور جوړې کړئ آی کې مختلف په سیکشن کې دنه دوه درې سیکشن نور جوړې کړئ نو پریکټیس پیو کړئ او بیا هم څه مسلې ماته ویلې شي نو ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کیږي تر آی پر خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان